مدركة. هلا ماما خلاص تظل تناسي اغل تسدي ويا يرو لما كينا مو يريقا زوكو تا في جنم. هلا ماما ولي زو سوكي ما سوتو تقولي استالخو زمان نمدرزي او تمو لفي جندي تسوكي إريان ماما غان هلا هلا بيبي داكم زيت راغلو دا هو سامي دشتي دي او كنا بچي الله لي پاکي خير واچي پرو کرا هتا شويو او دا اوتج دنگل تراغليو دا واکو چي کور رات ميلو شي چي وردن نشو گينزه خورت باقرا پروز ما بي بي زدا توي ما چي پا هم کورني او کچم کورني تمال کچ کورونو پسو يا بچي خبر اخو لي ٹھیک تا او گورا سونا خوان چي پ کچو کورونو کي کنا اغو نه پ هو کورونو کي نيو زاري گرا کچو کورونو نا مي بي بي زکه خوزه پا خورن گلاس کی وبس کما سومره خوان چې پا خورن گلاس کی ای کنه دنه د شیشه پا گلاس کی نه دا خبره دی ټیک ته نو دا حساب د کچو کورونو خونډيري او د پخو کورونو خوندونه نه هله بی بی دا خلک را خطا دنه بته پوسو او دا خبره مې ټیک ته راځه زه ته کوم راځه راځه بس به وای ورته بس د کور ته پوس پته کو کنه سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه مرګری منګل تراغلی کنه ملمانی یو دا سره ته معلوم هم نه دی ګینه دی به نه تاسو کا یا بچی دلته پړمبی زل راغیو کنه دا ارس راته سي نوې نوې ښکاری نو مونږ وای د څه کچا قربانی یو د کریر پاره مونږ په کې اوسې غوسونه کوي وي ورکو به ولا 2 روپیا به زیات ورکو خیر دی دلته یو کاری کور نه نشته وای دغه خالی کورستا ها الو خالی کورستا خالی کورستا مرګری بس مونږ ولا بوزا کنه نو بس یو دوه کمرې دی یو کې سامان دی بل چا دی او یو کمره خالی ده اے من په کوړه کې کې مختی رول شو خیر دی مو بی بی یو سره په او سی دا راځه راځه سی دا راځه چلته خیر زرا زرا الله له خوشاله کزه مخ اشاره کیږي الله ماشاءالله ډیر کول کور دی حبیبی دا کور دی درو دی دا یو ګټه به خالی ده ها دا ګټونه باقی نه کنه څه پکاره مخامخ زمون کور دی ها ها نه خدای دې خوشاله ک ډیر مهرباني بس بی بی دوه کټه ډیر شی دی من نور سکو دا ذکر دی کنه تعلیم علا خورت نشتا منو بی بی نشتا وته حزال داره خوشاله که بچی بچی سوی روی کنه زو پاک پلی در زم دغا کورم دی کنه دغا کور دی زمانگا زه سی دا او دغا کوتی دا خوطاله دا بس با دغا تا منگ سکو بی بی زمان دا یا کوتو دیر دا بس بس سی دا اللاره خوشاله که بس دا کری خبر ورسرو که کنه که پلر دی کرور دی یوری سونه کروی در کو بس سی دا سی دا ترو ری تاسو دا کری غم مکوی اساسم نتا سره چا بندي بس تا نه نه بچي دا تکلیف م کوي مونږ خیر دې لګ دمه شو ځان په خپل لار څه کو او کاری خو به هم هاته پوسټه کوي او خیر دې کمال یو پیاله چا بخینو خدای ته بيبي دې دې چړي رخ کولی کنه غواګانی وکړه خلکو کړه مل ما متنګ او کنه بچي ته څه کوي زه دا چا غم کوم سيدا کزا لره خوشاله کزا ورشه دا خدای ورشه دا السلام علیکم بس لا غلی نیو بیا ورته یو پیاله شهر له سماکا مې بی بی مل مانی یو نو وای چې مل مانی یو بڑا خبره ده بی بی دې خلکو زړه ډیر غټی ښا او کنه ما وته یو پیاله یاد کړ پورا ترماس پرولې هزار اعظم مشروطه بس دا خبره مکوه راځه چې دمه شو بی بی تا کار وکړه کنه دې نو یو کټ بار تو باسو ها یا بچی دلته واچو چې دمه شو کنه بیبی نو بار دمه کیو کنه چرانا تا کینو فالخ کنه آقا جو در دران بیبی ها بچی اله شابا دل زیاد ستولی شو کنه نو یا بچی زمان خوخ پی ماته شوی امی بیبی با دیر خبری سر یو آو تاوی چې د خیره کچه کورات ملوشي بیا به د مدرسې غم کو ان شاء الله ها بچی دا خو ما ویلو ان شاء الله وخت راغلی دا چلو که کنه د خزانه دا جن روبا سر چې بس د جمعه خبره ور سره کومه د خیر سره او کنه ان شاء الله د خیره بس بیبی ها بس زه ته يم ها ډیر وخت شو او کنه اره د خیره بس بیبی وته يم ها ها بچی د خزانه جنا د الله په سره روزا انا خيرا جنو منو انا دي خوكينا يا باشي تو غدير بدل شوي دي او كنا جنو منو تو غدير بدل شدا ولي تا تا قا پتا نه لگی من موسم سارا بدلي گو كنا او كنا
ته چې ما خزانې ته دننه کړې وې ګرمي وه او اوس د خیره جمې شروع شوې دي. بلې قاطع زه بیخي بندې وان کړې وم ډېر وخت پس دې راپوله وکړم دا ولې؟ بس یاره مجبوري وه کنه نو موږ ګرځېدو کورونو پسې ځان لم دا کور اوس وکتو راغلو وته راځه دې خوا کېنه دې خوا جنو منو نو زه څنګه ومنمه ته خو بیخي بدل ښکارې کنه نو توتي کلاقا څنګه چې موسمونه بدلېږي داسې زما رنګونه هم بدلېږي او دا دوه میلیټونه دي د شپې لګوم جینو مینو تا ته یاد شي ما تا ته یو خبره کړه او بیبي ما ته یاد شي نو څه خبره مې درته کړه تا دا ویلیو چې زه به په کلي کې غټه مدرسه جوړومه ماشاءالله ذهن دې تیز دی نو جینو مینو دا به څه کوو نو بیبي ستا دې وی زه دقیق در اخلاص کړې ما او چې دې ما ته څه وی زه به هغه کوم نو بس تا خو ویلو کنه جینو مینو چې ما له الله پاک ته طاقت راکړې دي چې پیسې ګاډي بنگلا جایداد هر څه زرا پیدا کړو او اقامه ته څه څه وی تا ته بازیری نو جینو مینو زمونږ د غار څه نه دي پکار کنه زمونږ صرف یو مدرسه پکار ده اوس پر اخره سه یو مدرسه جوړو دا به څه کوو بیبي دا چې کار به وکړو چې اډوکي بروړو ما او هغه به واړو او ختم به وکړو ختم به وکړو د خیره کنه بس لاس پوچو په الله به کوي او هر څه الله پاکوي خو بس ته به بانه زه بانه نور هر څه به الله کوي بېشکه الله پاک غفور رحیم ذات دی زه سر چکر وامه اډوکي برا پیدا کم چرته او بس دا ختم کو ټیم نور کو او ماشومان پسې ګرځم ځان سره خپل کمرا والا هه بچي زه سړی دا مونږ به بس دا خزانې جن او دا چینک دا جن او دیم لانه بندوسی دا ګرځي به دا بیبي بس ته نه کینې ته زه سړی دا پخاله کی درس کی ده کنه رازا بیبی زه در سره یو صاحب رازا زه بچی زر رازا ها چې ختم ده وخت وکو خلا بیبی بیغه مشور شته ده خیر زه او زه چه می ارس په هم ها بس بیبی ته ارس ما شنو لري تیار کده خیر کنه او چه او جن ما تو واجی بسکټ مسکټ غم وکي نه ما پاری چې ما شنو ته کی ده خیر زه سید هغه هغه پجادو را پیدا کی زه الا یا الله شکر دی زما آقا خو د دنیا ماشومان راټول کړی دی او شکر دی اډوکې هم راوړي دي زکه به نو موږ هم وسره الله د خیره مې مې تاسو بل شروع نه چوي ښا بسم الله کو به الا چې کله زما مرګ جن مين راشي او کنه آقا ترا غلی او زرا غلی کینا الله خیره ز شکر دی کارو شو مې مې اوس را تو وای کنه ماشومان مم د خیره را پیدا کړل او اډو کې مم د خیره خ ډیر را پیدا کړل اوس وای مخ کې بس کو تما قا پدې درود شریف وای مخ کې او کنه نو دې تو وای کنه چې د ماشومان پیښ کنه ګلونو تاسو پدې درود شریف وای درزی وای پیشاب یو یو وړاندې داسې کنه ګوره بسم الله الرحمن الرحیم صلی الله علیه و آله و سلم چې کوم یو تاسو لرزي اسان درو چیرې بس وای ټول اسان دي د خیره شابه کړه بسم الله کې شکر دی چې دا ختم خدای په خیر ختم کو او کنه الحمدلله بس جنو مینو دا ذکر دی کنه چې دا غلطه کسوړې وا راک چې دا ډوکی پکې واچو شابه واپس وګوره دا غلطه کسوړې وا دا لا کسوړې راړه کې دا دا دا, دا. ماشاءالله الحمدلله چې په خیر په خوشاله باندې دا ختم وشو جنو میرو زور زما چې چیرونه ما بیبي وبندو بس کړی نه کنه زما آقا مخ کې به دوا کو بیا به چیس کو او کړه دوا بو کو ولزه او کنه دا بیبي
دا میشن خدای ته کامیاب کی امین زکا چې دا غي پړ د اوټیر کټر مانو چې زبا د دې وړو لا مدرسه جوړو ما او کنه ما شومان داسې کار دی کنه چې د وړو خلاص دوو کې او چې دا مدرسه سات شي کنه نو بس بیا وګي ټول سبقونه وای زبم پکې وای ما او دا کړي ټول وړو بوت راځي نو سبقونه به بیبي تم راځي او پکړي کی بخیری زدا خیر دوا کی زدا ما آقا د فلسطین او مسلمانانو ته پکوم دوا وکي او کنه د فلسطین مسلمانانو تم دوا وکي چې الله پاک مهربان شي او الله پاک په خپل رحم وکي په ټول مسلمانانو باندې تو چې بولا ما ته کی چا وی کنه وی مسلمانانو په کاپران چې وی وی چې څوک چې دغه لږه وی او وی دوا وکي او کنه دوا ټول وکي کنه او الله پاک دې ظالمانو ته هدایت وکي او چې هدایت نه نصیب کیږي الله پاک دې د دې دنیا نه پناه کی چې ختم شي زه ټول مسلمان ته دعا کوي زه امين زما آقا چې په سې زی کنه چې ورسم کنه ورولم نو چې سره با سره وړي یې رسم کنه چې نمک پاری وي او بسکټ وي خو بازار ته به سوق زینو ته ګورا ته یو پیر د الله نو غواړه لې دل تم در کولی شي بس او غواړم ته غزا او کنه یا الله دا ما شومان دا مشران او مونږ ټول چې راغون شو یو نو زمونږ صرف دا مطلب دی چې تر رضا شي او یا الله دا دی ما شومان دا چلو سره بندوبسو کا نمک پاری او بسکټ چلو سره ډیره مزه کوي نو مونږ له خپل خزانو نه راکا انا ماشاءالله جینی بینو بس زور دم ها چم رولا ما تو چه رولا دی بدا بسکٹ جان تا خواری کی تو چه رولا خدا شاہ بس آزا آلے بی بی شاہ با کنا مرد دا چیز اگا غٹی رو جی پخی تو تی بولا بچی دا سی پیل بد راگلی اگا چی دران وارو لی چی ہو پخش و بچی ہو نمک پاری نشتا دا بسکو بی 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 اللہ پاک دا عرص انتظام کردی دیکھا نا الله پاک نو مو ماغشت او خو کول ډیر نه مخپاری راغلی او وی بی بی برکت می پکی او به مخرو پاتې بم شتي ماشاءالله ماشاءالله دا خو خبر زچ نه مخپاری راغلی نه بی شبا پیاله پیاله هغه کیچن نوال ز شبا او چې هر کو ته هډی رډی را کی دې دم بی بی او د خیره بس تکینه ز استې دا زرا پتیلې انځبا چې ارڅ خلکو ته هډیر کیرا یا الله ته پاک خیر او برکت واچي اولا دا خیرا بس کارو شو خواه رانی آو دا خیرا او رگا خواه بسم الله الرحمن الرحیم دا کم کب تزانن نیولی دی آو کنه لگا لگا سکا دولی دا چرگی امرا میده دا بانگ اس جب تک ہے دل سوالی رہے हाथ में रोने की वो जाली रहे दिल मेरा जिक्र से ना खाली रहे रहमते हक यही महीना है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह खत्म हो शुदा खैर जिन मिनु उस रात आवाज सब की कर दे आका उस पका खैरी तबे काला खूबी ने زبا خوبی نما هاو که خیری نو زبا ولی نما نو تبا وینی تا تبا دا حرس نزاری پا خپل اخکارشی خو گوری چا تو نوی دا با صرف مو او بیبی تاوی خد انشالا صرف تا او بیبی تاوا دا خوبی ما هاو خو اوسو دو شما اوسو دو شما چی نو اوس چی روٹه خو خورم کنارم یا بچی دا سکارو که روٹه بو کرو بس دو بچ کنارم بیبی روڑه دی پس کلی دا آو ورس تیار روڑه راولا چیو خورو خو خیال کوچی دا ایر نشی نو بیره گیرازه آو پاره ایر نشی پاری تا څنګه چلې زما خو خپې ماته شوې او څنګه نوې چې ختم بشم یا الله ته مې مل شي اوس کړي ته کومه لار ترې ده لکه ته مو وکړه یا الله ته راته یو لار وښایه زما خو ذهن نور کار نه کوي څوک یې بیریان ماماګان یا الله خیر کې نو ما نه څه غواړې دا خدای خاطر کې نو ما تاسو ته سمېر دي ما سره یې راوېنو
انا نماله سغواله انا الله بخيرك زخده روته ما تداسو انا نطلت من الخلاص يا جماعه نطلت ما وين سدي انا بمه ناخذ خاطرك لا رانا خطا شي ولا كنا لو لا رانا تصدق يا تلال شو ما انا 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 يا الله خيرك انا انا ده خود تبر دي زه شکر دي چې دا تبر پیدا شو و مې کار سي کنا تاسو هما پارا نه پرې ده کنا خو اوس پم زم نه پرې دم ها او کنا اوس راځي مخيله وستین پردما چرت برانه زی لگی منډی درانه وستی غلی غلی ورزما سشوی ودرګه کنا وسو ته تی دے چې په دې تبر باندې مو اما پیریان ما ګر الله ګر صبح چې پیریان به به خوب میره دا ډیر مور خوب میره دا کرانو ها س خوب دی ولیدا جینو مینو خوب میرا شو لیدا کنا چې پیریان ما ګا مې یری نه مې پری دی پس انګل کې را پس شلو دا سوی بچی او کنا دا بی دا شیطان دی شیطان دی شیطان نه پیریان ما ګاندی ځکه چې موږ مندر سو جوړو کنه بیبي نو دې موږ نه پری دی خو غواړو سره غواړو به نه دی دا خبرې سي د جنو وینو یا بچي زمما ارمانونه پورا کې ته ته به همت نه بیلې خدا راته وایا چې تا خوب کې څه سلی دي تا موږ ته لګو وروا بیبي چې اوریدل غواړي نو بیا یې وره بیبی
دا خوبو آقا دا سی کار بوکو چه شیطان لبنو چو او کلمه بابایو ورزو بابی جینو منو چه دا خبر دکنا نو مرگ یو ظلم مرگ دی بسه امنن ورزو او دا خیره دا شیطان چرا تا مخ مخ تا کیدو او دیلار تا نپری خودما اون پا آقا لار بود انشالله را دا چه دیم در سر زیو درست چل بکی دوان زی اوزور تا دواغانو کوما اللہ مل شبا چی بس نپلو که نپلو نظر نپلو کم زی درست با قلار قلار زی خدا بی بی پا دوارا تا کوا ها امون لار ها ها زسلا مرم جنو منو خبر اکم کی نتا کنا زیم پا جادو بادیم نولی نکنا قادا زما کار ندی دا خوزا ما دا آقا بل رور کار دی کنا او کنا خوزا جن ما کار دی بس ای رازو ام دست بلر شده آقا زیر دازا انگل دی رازا زیر پا ما هم ها زیر اللہ مل شا بچی بزم پا دواگانو کی یاد ساتما اللہ مل شا آقا داسی کارو کا چه پزان یاد کرسی ویا او چوب کا ویمه شکر الحمدللہ راضی رانا بسم اللہ الرحمن الرحیم آزا زجی دیزا تراغنم کنا نو بس ما توی پا زیو درے گا بس بیا ما پا شانی دی کتی منڈی می والی دی ام دل ترا تس چل خکاری آقا یری کما ام چل ام دل تری خزا اللہ پاک بخیر کی آلا تراشا کنا تو گردہ سی دیو راسا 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 حالا جینو منو دا خود پیسو کا سوڑے دا آو کانا زیر پیسو کا سوڑے نیم حالا دا پیسو کا سوڑے نی دو بیانا سا کا سوڑے دا جادو کا سوڑے ما حالا دا جادو کا سوڑے آو کانا ماو چپا کا حالا دالان دیزه او کنوما خطیک شو تیکو کنوما کنوما الا الا دا جادو که سوله دست دی منگوٹی دی کنوما منگوٹی دی دا منگوٹی باکی واچه خدا تیک شو زادا تو تکولا دا اللہ پاک لو واخلا او منگوٹی تیر رازه که سوله دا اللہ پا پده سرا منگوٹیا دا جادو دی کسوڑا تا راسا اس میرا بند نکا خا خا دا جادو کسوڑا ہے را بند نمکرزا اس می جیب کیوا چوا اولا دا خیرا زود بیا با دا خیرا کری کدر دا منگوٹی رو باسم زا جنو منو سکرو زجیزو با دا خیرا زجیزو شاوا نا وقت شاو کنا